صحابي دی حضرت سعد رضی الله عنه د شکل نه یو پټې ډولې نو بې ډوله تاسو که حج د خدای پاک تاسو بوزي نو د افریقې دا خلک به تاسو وینئ دا شونډې هم غټې غټې وي او په دې مخې خاکونه داغونه هم وي او د بعضې غاښونه هم لږ ګډوډي هغه هم د شکل نه ډولې نو بې ډوله و داسې به ویم د صحابو په شان کې به ګستاخي نه کوو صحابه لوی خلک دي خو د شکل نه به ده ویم خو ګور یاد ساته د الله په نید باندې د شکل څه خبره نه ده ما درته وسوې چې سپین او تور له په سپین له په تور فضیلت نشته خبره د تقوا ده حضرت بلال رضی الله عنه خو د رنګ نه تور دی او د پیغمبر مبارک چې جنت ته ځي د پیزار کشار ځان نه مخکې وړي راغی رسول الله مبارک له وجاله دی ډېر وجاله او حضور پاک خو پلار و که نه د صحابو دپاره د الله رسوله ما به جنت ځان ته پرېږدي جاړي دا خبره کوي ما به جنت ځان ته پرېږدي د جنت حورې به مې ځان ته پرېږدي رسول الله مبارک ورته وایي سعد څه دي خیر دي ولې بچې څه چل شوی وایي د الله رسوله ما نه خو په دنیا کې خلک نفرت کوي ما له څوک لاس نه راکړي ډوډۍ را سره یو ځای نه خوري په کوم جام چې زه اوبه وڅښم په هغې اوبه څوک نه څکي زړه مې کې یو ګیله پیدا شوه چې الله دا شکل خو ماله تا راکړی هسې نه چې د قیامت په ورځ باندې الله زما نه نفرت وکړي هسې نه چې جنت اعلان وکړي چې دا سړی ما ته مه رالیږي جنت به هم ګورې خبرې کوي ښه د قیامت په ورځ او دوزخ به هم خبرې کوي هل من مزید جنت به باقاعده خبرې کوي دوزخ به هم خبرې کوي د دنیا په شان قصې به هلته نه هسې نه جنت وایي چې دا مې نه دی په کار لرې کې هسې نه چې د جنت حورې زما نه نفرت وکړي دا مې زړه کې راله الله رسوله ځکه دلته کې خو ما نه هر سړی نفرت کړي زما را دې شکل نو دا شکل خو ما ځان له پخپله نه دی جوړ کړی که نه دا خو ما له الله را کړی دی ولې ما نه دا خلک نفرت کوي یاره په عربو کې ګورې زما وروڼو دا صفت نشته ښه عربو سره چې ته ډوډۍ خورې ما زه څو ځله د عربو میلمه شوی یم اکثر داسې وکړي چې میلمانه مخکې کي نو چې دا کم مزدور کاري که نه دوی سره بیا په یو ځای کښېني او ډوډۍ ورسره خوري هر قسمه به پکې وي خو ما داسې لیدلي دي او په مدینه منوره کې نه دي مدینه شریفه کې چې په درستخان باندې ماښام خلک روژه ماته کي که نه او مونځ وشي نو چې د خلکو نه کوم پوټي د ډبل لوټو پاتې وي که نه نو دا عرب خپل او خپل بچي اقه پوټو ته کښېني اقه خوري دا مې لیدي او په عربو کې هم دا توریان او دا خلک ډېر دي په خدای قسم که دی هغوی نفرت کوي یو ځای ځان سره کښېني ځکه خو پې ودانه ده موږ زر به نفرت کوو کرکه به کوو کرکه مه کوئ د مسلمان نه مسلمان الله ته ډېر نږدې دی که چوړې ولې نه دی خدای ته ډېر نږدې دی ګندګي د خدای نه خوښه طهارت او پاکیزګي د خدای خوښه ده لاس این دی صفایي کوئ لامبې زیاتي ویښته مېښته لر کوئ دا بېله خبره ده خو نفرت به نه کوې نو هغه سعد حضور پاک ته څه وایي الله رسوله په ژړا کې په سلګو سلګو خوار جاړي ما نه هسې نه یېرېږم چې ما نه الله نفرت ونه کړي د قیامت په ورځ ما نه جنت نفرت ونه کړي د جنت حورې ما نه کرکه ونه کړي چې وایي دی مه را پرېږدی رسول الله مبارک ورته او ما له څوک لور خور هم نه راکوي څوک را سره یو ځای کښېني نه رسول الله مبارک ورته وفرمیل ای سعد که زما تابعداري دې وکړه او د الله تابعداري دې وکړه نو جنت به هم درنه نفرت نه کوي کرکه به نه کوي یا جنت حورې به هم درنه کرکه نه کوي الله به هم درنه نه کوي او که زما او د الله تابعداري دې نه وکړه نو هغوی به درنه بلکل نفرت او کرکه کوي هلکه ته وایې چې ما له څوک لور خور نه راکوي واده ته دې زړه کېږي د الله رسول ما له څوک ښځه راکوي زړه دې کېږي ما سره څوک اوبه په یو جام نه څکي په یو تالي خوراک نه کوي ځه یو جنۍ ده د عمرو بن وهب رضی الله عنه لور ده او هغه له ورشه ده پیغله ده حضور پاک له به دا صحابه راتلل چې لور به یې پیغله شوې زما لور پیغله ده چلی ورکړه ډېره سادګي به وه په واده کې هلک به ورته معلوم و هلکه دا دله ورکه دا دله ورکه په ډېر اسانه به کار کوي کوله چې رسول الله مبارک ورته وویدله زه ورشه نو هغه لور یې پیغله شوې وه نو نبي علیه السلام مبارک ته یې ویلي دی ورغی خو د دې غریب سپلی ګورې نشته د دې غریب کمیس نشته صرف لنګې والې د پرتوب په دی اسم نشته لیکن پیغمبر مبارک فرمایي انما انا لکم بمنزلة الوالد للولد د ستاسو دپاره داسې یم لکه پلار کې د بچو دپاره صحابه به ورته خپل بچي ښکارېده موږ ته هم خفه کېږئ ما دا چې څومره کشران دي دا موږ ته د بچو په شان ښکاري چې موږ وایو سلیو شي کوي او دا مشران راته لکه د رونو په شان الحمدلله ښکاري چې ورغې عمرو بن وهب له دروازې ولا راووته څه له راغلې تا به رسول الله مبارک ته ویلي ستا لور د پیغله ده چې
چې ما ته نو دی ولا را لېږلی او هغه مالدار مو دغه یو لور یې وه هغه چې ده ته وکتل وایي خدای دا څه وشو زما لور له دا لک را لېږلی دی د رنګ تک تور په مخ داغونه شونډې غټې غاښونه بار راوتي دي زما لور به ده سره څنګه ګزاره کوي وی اورېږه بچې لږ صبر وکړه کور ته لاړ بیبي ته یې ویې ته راشه دې چوندې کې وګوره زمونږ لور له حضور پاک یو هلک را لېږلی دی چې ویې کتل یاره سړیه د حضور پاک نه زمونږ قربان دواړه وی قربان خو زمونږ لور به د هلک سره ګزاره ونه کړي د خو بل شان وجود دی ده نو سبا به بیا نبي علیه السلام له مقدمې ور رواني جګړې به رواني نو داسې به وکړو چې د حضور پاک ته به مونږ ووایو چې بل څوک زمونږ لور له وګوري نو دا راغې ورته یې ویې بچې خفه کېږه ما ته ځه زمونږ لور یقین لري که تا سره ګزاره وکړي تا له دې بل څوک وګوري زمونږ لور له بل څوک دې غریب اقا روان شو چې ما خو چې ما له څوک لور خور نه راکړي خو دا خبرې دې لور په کور کې واورېدې بابا بیبي څه چل دی زه بچې ستا دپاره حضور پاک یو رشته را لېږلی نو تاسو واپس کړو زه پوه شوم او مونږ واپس کړو ولې مو واپس کړو یاره لورې مونږ خو د پیغمبر نه قربان یو مبارک نه خو ستا هغه شکل که دې د هغه هلک ولیده نو ته به ورسره ژوند تېر نه کړي یوازې دا نه چې تور دی مخ او غاښونه او دانې او بل شان دي شونډې او هر څه بدل بل شانتي دي لورې څه وه ایمان و پکې صحابه به د پیغمبر نه ځان قربان او ځان او ته څه وایي مورې ماله چې کومه رشته رسول الله مبارک را لېږلې ده دا ماله د ډېرو حسینانو ښکلو ښکلو نه غوره ده هله ورشئ واپس یې زما قبول دی لورې مونږ خو ستا د وجې نه وې شابه حضور پاک ته ونه رسي زما قبول ده هغه ته یې هله وې کاره شو راغی غریب چې راغی رسول الله مبارک ته یې وې کاره شو وی ښه مهر به ورکې وی مهر کوم دغه یو لنګ مې دی نو ته به مهر نه ورکې نو الله رسوله ما سره ما سره سپلی نشته لیکن د حضور پاک شان ته وګوره یو صحابي د هغه دوه کوره ورته یې لکه ستا هغه یو کور ستا نه زیاتي دی وی او د الله رسوله وی دله یې ورکړه وی ورمې نور پکې دویمه نشته حضرت عبدالرحمن ابن عوف ته درې صحابه ورته یاد کړل او ما ورته یاد کړه چې 200 درهم دله درکړي دی لاړ 200 د یو نه 200 د بل نه 200 بل نه 600 یې راوړل کوره مو شو 600 درهم ډېر شي هغه زمانه کې ورته ویې داسې به وکړې چې دا 600 درهم کې دی دا 300 درهم د ښځې مهر شو او لاړ شه او په دې 300 درهمو ځان لم جامې والا 300 ډېر شي ښځې لم والا او کور له څه منګې کوزه چې څه وي هغه هم سامان والا بس مفتو کې باچا شو دی لاړ 300 درهم خو یې دې پلو پورې وتړل یا 300 دی یا 200 د لږ خطا کېږم یې دې پلو پورې وتړل او باقي له د مدینې بازار ته لاړه چې ځان له جوړه والي د واده ښځې له والي او د کور سامان والي چې دوکان ته وخته دې کې خو وخت لګي خامخا 2-3 ورځې پکې لګي په دې سیزونو په کور په صفې وغیره چې لاړ دې کې یو منادي دی اواز کوونکی دا ماما ډنګی یو اعلان واورئ خدای مو بخا پخوا به م دې مشرانو ډمامې ډنګولې لالا یاد دي که دا به دا لوډ سپیکر یې نه وې ډمامه به نه سره به دې ترخ کې به یې نیولې وه ترخ کې به و ترخ کې او به یې وډنګوله ډب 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 نو خلکو به یې څه چل شوی دی د مړي اعلان به یې کو او د لنډۍ ولي د کریستو اعلان به یې کو دا ماته یاد دی نو هغه ډب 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 چې اعلان یې وکړه خدای مه بخا حضور پاک جهاد د روان دی پلان کې علاقې ته که چا سره خپل سامان جنگ وي د پیغمبر مبارک ملګرتیا دې وکړي که دا اعلان یې واورېد نو په هغه دوکان کې خپه نیولی شو چې ځان له د واده سامان والم که جهاد ته لاړ شو هغه لګیا دی منادي ډمامه ډنګوي او اعلان کوي او خلک اوري او خلک جهاد د ځان تیاری اخر وخت کې صحابه ډېر شوي بیا هغه ډمامه ډنګوي خلک تیار شو او دې دقسې ساه نیولې دی به د دوکان نه راکوي شو او څه وایي ښه پیغمبر به د تورو په میانځ کې ولاړي او سعد به د خپلې ښځې سره پروت وي د حضرت حنظله رضی الله عنه قسم یاده ده که نه ده هغه هم دغسې منډه کړې که صیبه لاړ بازار ته ځان له اس واغېشت په هغه پیسو توره یې واغېشت د جنګ سامان یې واغېشت او یو روبن نقاب یې واغېشت او د مخ ته یې وتړه چې پیغمبر مې مبارک مې ونه پېژني هسې نه چې راته وایي چې ما خو د واده بندوبست د خلکو نه پیسې واغېشتې او ته جهاد له راځې لیکن پیغمبر یې یوازې نه شو زغملی د تورو میانځ کې پیغمبر نه شو زغملی په اسې خپهواړو له صحابه جهاد له تلي میدان جنګ ته د ځان ور ورسو او داسې جهاد یې وکړه داسې جهاد داسې جنګ یې وکړه چې د دنیا د کافرانو هسې پرې یې ورولې یو صحابي راغی حضور پاک ته وی غالبا حضرت علی رضی الله عنه ځکه دا واقع ما کتاب کې ډېره مخکې کتلې ده ورته وایي د الله رسوله یو سړی د نوي مسلمان دی
موږ یې نه پیژنو ځکه هغه مخ پټ کړی صرف سترګې ښکارې دی یو نو مسلم د نوي مسلمان دی ډېر بهادر دی بلا کافران یې مردار کړل او بالکل او یره پکې نشته حضور پاک ورته کم دی دغه وخت کې دی په اس یو کافر پسې ځغلېده وی هغه مخامخ نه دی وي دغه دی نو د تورو چته کړې وه نو چې توره یې چته کړې وه نو دا مټې ښکارېده دا دی نو پیغمبر مبارک وپېژنده اظنه سعدا هلکه زه خو ګمان کوم چې دا هغه سعد دی چې وی چې ما نه جنت نفرت کوي او د جنت حورې به ما ځان ته پرې نه دي دا خو هغه صحابي دی وعده یې لکه چې پرېښی دی سامان یې غشتی دی ته ورشه لږه او تپوس ته وکړه چې ته سعد دی دی ورغی تپوس ته کوي خو جنګ کې خو پښتانه وي مړي کېږي که نه چې کم وخت کې دی ورغی دغه وخت کې دا سعد رضی الله عنه د یو کافر سره په جګړه دی هم پې غزار کوي دیم پې کوي ناګانه دی غریبې وو دا صحابي یې وو په توره چې وی وو تور اسې مو لګېد اسې اخوا پرېوت زخمي شو او دیم په داسې مضبوط ولګېد چې لاندې را پرېوت په خاورو باندې په ځمکه بلکل را پرېوت په تورو په وینو کې شوړ پوړ هغه صحابي راغی او هغه ته تپوس وکړه سعد سر یې وړاکه او د هغې نه پس دا لوبه وشوه راغی وي د الله رسول او مغه دی خو چې ورته یې کتل دغه چلو شو چې دی اس نه پرېوت خپل مخې او وینې ته دارې وی او اسې اخوا پرېوت رسول الله مبارک په خپله ورمنډه کړی او چې ورغی نو دی یې راوچت کړه او د غېږ کې کلک ونیو د وینو شوړ پوړ د خاورو لید پیت هغه صحابي چې چا هغه به وي ما نه خلک نفرت کوي نفرت ما له څوک ښځه نه راکوي الله ورته ښیي چې فکر مه کوه الله ورته ښیي ای زما بنده آخر وخت کې به دې د رسول الله مبارک غېږې له راولم ښیم به دنیا ته او داسې شکل کې به دې راولم چې خاورې وینې به دنه بیږي رسول الله مبارک ځان ته رانږدې کړ او دې سینې پورې جخت ونیوه جخت هغې غریب کې ساوه وینې ترې روانې دي او په خپل مبارک سردار رسول الله مبارک وله مخ پاکوي وینې ترې لر کوي او د غېږ کې نیولې دي او هغه په هغه وخت کې حضور پاک ته آواز کوي الله رسوله جنت به ما ځان ته پرېږدي الله رسوله د جنت حورې به ما ځان ته پرېږدي الله رسوله الله به ما ځان ته پرېږدي دنیا کې خو ما نه خلکو نفرت وکړه ما نه به دوی نفرت کوي ما به ځان ته پرېږدي حضور پاک دې مخ داسې ځان ته رانږدې کړه او ورته څه وایي ای سعده زما دې په هغه ذات قسم چې زما سا د چا په لاس کې ده چې زه به تا لګوی کوم جنت به دې ځان ته پرېږدي الله به دې ځان ته رانږدې کوي او د جنت حورې به دې ځان ته رانږدې کوي غریب هغه وخت کې هغه افسوس وکړه او بیا رسول الله مبارک مخ بل طرف ته واړو او مسکې شو او صحابو ته وی راشه د دنه غریب نه سا ووته په کوم ځای کې دې سا ووته د رسول الله مبارک په غېږه کې دې سا وته او بیا صحابو ته وی راشه دا ورور مې یوسي غېږه کې سا الله ورته ښیي چې ته وی ما نه خلک نفرت کوي سا به دې په هغه غېږه کې وځي چې د هغې نه مقدسه غېږه بله نشته دا ارمان به دې په ځنکدن کې راجو او ته د دنیا ښځه غواړې تا له حورې در کو شهید له خدای حورې ورکوي دا د دنیا ښځې به څه کې زه یې دله زر در کومه نو حضور پاک مخ واړه ویې خندل نو صحابو هغه وخت کې تپوس نه کوه وروسته یې تپوس وکړه الله رسوله دا مخ دې دغلته ولې واړو و دې خندل ولې وایي چې ما کله قسم وخوړه چې زه به ګوی کوم تاله به خدای جنت د جنت حورې درکوي وایي الله زما قسم رښتونی که وایي ما د جنت یو حوره ولیده چې زما د حوض کوثر نه یې وله اوبه رازغلولې نو ما خندل خوشحاله شم چې شکر دې خدایا چې زما خبره دې رښتونې کړه او خو شکر دې خدایا چې دې وخت کې دله حوره راله اوبه ورکوي نو ما د حیا د وجې نه مخ بل طرف ته وړ دا د حضور پاک شانو نو زما وروڼو نن مې د پیغمبر یو خوی درته ذکر کا هغه دا چې نفرت به نه کوې د مسلمان نه کرکه به د مسلمان نه کوې مسلمان دې امدا کوي چې مسواک دې مږي بعضې وخت کې سړی مسواک نه ږي خولې نه بدبویي دي نو هغې نه خلکو نفرت ولري بعضې وخت سړی اونه لامبي غسل اونه کې د وجود نه بوی دي الطهور شطر الایمان پاکي د ایمان نیمه حصه ده دا زیاتي ویښته اخلی مسواک مږې لامبې غسل کوې ځان پاک ساتئ لاسونه صفا ساتئ او چې داسې حالت مسلمان له د مسلمان نه نفرت نه دی پکار